الحمد لأهله والصلاة على أهلها أما بعد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير وليس ذلك لأحد إلا لمؤمن إن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. رواه مسلم. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرماندي چې د مؤمن معامله د مؤمن حالت هم عجبه دي چې د هر معامله هر حالت پر خیر باندې وي. دغه اعزاز دا مرتبه صرف د مؤمن د پاره. کله چې یو مؤمن ته خوشحالي راځي خوشحالي نصیب سي دی پر هغه باندې د الله شکر ادا کوي. دا د پاره ډیره مفیده او ګټوره خبره. کچېرې دته یو مصیبت یو پریشانی رسیږي دی پر هغه باندې صبر کوي نو دا د صبر د خیر او د برکت سره ډک وي. محترمینو دا د مؤمن د پاره څومره غټ اعزاز دی چې د هر حالت پر خیر باندې وي. که دته یو خوشحالي نصیب سي دته یو نعمت راسي دی پر هغه د الله شکر ادا کوي. الله فرمایله ان شکرتم لازیدنکم. که شکر ادا کوي زه نور در ډیروم. عجبه معامله ده. شکر ادا کوه زه در ډیروم. شکر ادا کوه زه در ډیروم. قولی او فعلی شکر ادا کول هم په عمل سره هم په خلص. کچېرې یو مصیبت یو تکلیف یو پریشانی در ورسیږي الله وایي صبر وکړه وبشر الصابرین. صابرینو ته زیری ورک. ان الله مع الصابرین. الله د صابرینو ملګری. چې الله در سره سي نو نور ته څه غواړي. الله وایي زیری ورکي. ها صبر به په کم وخت کې کوي. انما الصبر عند الصدمه الاولى. صبر هغه دی چې د مصیبت د تکلیف د صدمې په اول وخت کې وسی. بعد خو صبر راځي. الله دې موږ شکر کوونکي او صبر کوونکي جوړ کړي. والسلام. قدرمنو اوریدونکو تاسو د محترم مولوي عبدالرحمن صمیم صاحب و سهارنی نبوي حدیث ته غوږ واست.